ګولې خان دا سوجه ده چې دا ټول راځي دلته کې دا ټیک ټاکر زم راځي او دا نیوز والا هم راځي او بس یو بد اورز د مړه دلته د جرمني نازب کوم کوم ملکونه یادوم د دې ملکونو داسې خلک راغلل چې هغه سره موږ په جبم نه پویګو ټولونه بهترین سیزونه دي زموږ د پاکستان دی کیش اون ډیلیوري کو فری ډیلیوري کو او په ټول پاکستان کې 48 غنټې کې دن دن ډیلیوري لیکن دا زعفران نه دی دا خو چې کوم پوی خلک دی ته پته دا ډیر ګران شي دا سره خپل چابیانې راځي دا په دې چابیانو ځان لماته وای دا ټیک شو دي چې دې کې به د چنغوزي ځای کوي دی یو بادام کې د پیستې بوي د کاجو بوي او نمکین بوي.